د بې نظیرې روپۍ چې دي دا د څه د وجې نه بندېږي. اکثر ځینې کسان وایي زموږ کارت بلاک شو یا ځینو ته میلاویږي، نو د هغو لپاره خو دا ویډیو لازم ده داسې نه چې سبا ورځې ستاسو روپۍ چې دي دا بند شي. که دا غلطیانې تاسو وکړئ نو ستاسو روپۍ چې دي دا هم بندېدی شي. د کومو کسانو چې بند شي نو هغو به دا غلطیانې کړي نو د دې د وجې نه بند شي. نو په دې ویډیو کې له مکمل معلومات در کوم. دا ویډیو معلوماتي او د غریبانو دپاره تاسو دا ویډیو راړئ دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسانو ته وررسي. دا لایک شیر پرېږدئ نو دا د ویډیو له لازم ورکوئ. اکثر ځینې کسان وایي زموږ روپۍ چې دي دا بندې شوې، دا پته ورته نه لګي چې موږ څه غلطي کړې ده، څه غلطي کړې ده چې د څه غلطۍ د وجې نه دا بندې شوې. نو زه چې درته کومې غلطیانې یم که دا تاسو کړي نو د دې د وجې نه ستاسو روپۍ چې دي دا بندې شوي هم دي او د کومو کسانو ته چې میلاویږي نو د هغو هغه بندېدی هم شي. نو که دا غلطیان تاسو ونه کړئ نو تاسو ته په راتلونکي وخت کې چې دی روپۍ میلاویدی شي. د ټول نه غټه غلطي دا یې وایي اکثر ځینې کسانو چې دی پاسپورټ جوړ کړی، پاسپورټ جوړ کړی په پاسپورټ جوړېدو باندې نه وي، خو که پاسپورټ ته ارجنټ جوړ کې او زیاتې روپۍ چې ورکړې نو د هغې د وجې نه هم ستاسو دغه چې دی بندېدی شي، پیسې چې دی دا بندېدی شي. یا د شناختي کارت چې دی دا د ارجنټ جوړ کړو نو د هغې د وجې نه چې دی دا هم بندېدی شي. که دغه ریکارډ دپس راووتو نو د دغه ریکارډ د وجې نه چې دی دا هم بندېدی شي. او پاسپورټ خو د هر سړي سره په پاسپورټ باندې اکثر نه بندېږي، خو که کله تا بهر ملک سفر وکړو، د بهر ملک سفر دې وکړو نو د هغې د وجې نه هم بندېدی شي. ته په ویزه باندې یو ملک ته لاړې، د کار دپاره لاړې، چې د کار دپاره لاړې چې هغوی د دا مالي حیثیت چې دی دا برابر شو د سره دومره روپۍ چې دی پرې ګزاره کولی شي نو د دې د وجې نه هم ستا روپۍ چې دي دا بندېږي. دا بندېږي نو بهر ملک سفر چې دی دا پکې لازم دی. که ته عمرې له لاړې، که په ویزټ لاړې، که په هر څه لاړې نو د هغې د وجې نه هم بندېدی شي. ځینې کسان راځي چې درته کومې خبره کوم نو په دې کې به هغه دا خبره کوي چې راشه د فلاني کس ته چې دی دا خو میلاویږي، یا فلانی کس چې دی خو بهر ملک کې دی د هغه کس ته میلاویږي. نو هغه د حکومت دوه سترګې دي، یوه روغه ده یوه ړنده ده. نو هغې د ړندې سترګې د لاندې کله چې د دې روغه سترګې ته راشي که نه نو ډایرکټ به له دغه هر سره چې دي دا بند کړي. نو دا خبره مه کوئ ځکه چې د ډېرو کسانو روپۍ چې دي دا بندې شوي هم دي او په راتلونکي وخت کې بیا هم رانیوی شي. دغه شانتې په دویم نمبر باندې ستا په نوم باندې یو قیمتي کوري یا ګاډی ستا په نوم باندې هغه ته واړه راوړی، یا ستا په شناختي کارت ستا په ډیټا باندې کوري جیداد واړه راوړی نو د دې د وجې نه چې دی هم ستا روپۍ بندېدی شي. که ته جیداد چا ته ور واړی یا تا ته څوک راواړی نو د دې د وجې نه هم بندېدی شي. یا ګاډه ستا نوم ته راوړي یا یې ته د چا نوم ته ور واړی نو په دې دواړو ریکارډونو کې چې دا ریکارډ په تا پس راووتو نو د دې د وجې نه هم ستا روپۍ چې دی دا بندېدی شي. نو دا په کوم دی ځکه چې بیا دغه مالي حیثیت برابر وي چې ځمکه اخیستی شي یا ګاډه اخیستی شي خرڅولی شي مالي حیثیت دی برابر وي. دغه یوه وجې نه چې دی هم بندېدی شي. یو ټیکس دی چې ټیکس چې دی هغه په تا باندې د حکومت لاګو وي او ته پای لرې نو بیا هم ستا دغه چې دی دا بندېدی شي ځکه ستا مالي حیثیت برابر دی د 50 نه په پورته ستا مدن دی نو د دې د وجې نه چې دی په تا باندې ټیکس لاګو وي او ته حکومت ټیکس ورکوي نو بیا هم ستا ته دا روپۍ نشي میلاویدی. بیا ته کوشش هم مه کوه چې دا روپۍ به ما ته میلاو شي. دغه شانتې بیا ستاسو په خاندان کې ستاسو سره چې کوم خاندان او ته حکومت سره کوم خاندان رجسټر کوي او په هغې کې څوک سرکاري نوکري یا د ښځې خاوند سرکاري نوکري یا ښځه سرکاري نوکري یا ستاسو چې کوم بچی دی هغه سرکاري نوکري واده نه یې کړی ځکه چې ستاسو سره په فیملی کې نو بیا هم د هغې د وجې نه چې دی ستاسو روپۍ بندېدی شي. د سرکاري نوکر به راته دا هم ویم ځکه ځینې سرکاري نوکران یې کوي نو که تاسو یې کوئ نو ګوره بیا به نه په تنخوا کې چې دی هم به روپۍ کټ کېږي. که کله هغو ته پته ولګېد او ته یې راونیولې چې ستا ته د بې نظیر روپۍ میلاویږي نو ګوره باقي روپۍ چې دی هغه بیا ستا د تنخوا نه چې دی دا به کټ کېږي. نو د دې خبرې چې دی د دې به هم خیال ساتئ. بل دا موږ چې کم سروی کوو په سروی کې کم معلومات ورکوو په هغه معلوماتو کې ډېر معلومات راځي، ځینې پکې دا هم راځي ځینې پکې نور هم راځي. نور معلومات چې دي دا پکې هم راځي نو په هغې کې ستاسو سکور د 32 نه به پورته ورخوتو هغو ټارګټ 32 سکور ایښودی دی. 32 سکور نه به پورته ورخوتو نو هغه به دې شیزونو باندې هم خطی شي او نور ډېر شیزونه دي چې د هغې د وجې نه هم خطی شي. نو که ستاسو سکور د 32 نه په پورته ختلی نو بیا هم ستاسو دغه چې دی روپۍ چې دی دا بندېدی شي. په دې کې بیا ځینې نوي کسان دي هغه وایي موږ سروی کوو نو اکثر لاړ شي سروی وکړي خو هغه سروی چې دی هغه مکمل نه کړي. نو که تا سروی نه مکمل کړی لکه کوم رجسټریشن وي او هغه تا مکمل نه کړو هغو چې ستاسو نه کوم څیزونه غواړي په دې باندې ښه تفصیلي ویډیو زموږ شته هغه ویډیو تاسو هم کته شئ. هغه سروی تا مکمل نه کړو نو بیا هم تا ته روپۍ چې دی دا به نه میلاویږي. نو سروی به د دې لپاره ته لازم مکمل کړې چې کوم معلومات نه غواړي هغه معلومات چې دي هغه به مکمل ورکړې چې هغه دې ورکړل نو بیا به هلو تا ته دا روپۍ چې دي دا میلاویږي هغه بیا ستا ریکارډ وګوري که ستا سکور د 32 نه به کم نو تا ته به میلاویږي که سکور د 32 نه به پورته نو تا ته به دغه روپۍ چې دي دا به نه میلاویږي. دغه شانته اکثر ځینې کسان چې دی دروغ وایي
دروغ پکې ځینې وایي نو په ځینې خبرو کې دروغ نه ویلی کېږي. لکه اکثره ځینې کسان نه تپوس کوي ستاسو خپل کور دی نو دوی ورته اکثر وایي زمونږ کور چې دی دا خپل نه دی او یې کور خپله او په نوم باندې. نو چې په نوم باندې په شناخت کارت باندې په ریکارډ باندې لکه ستا په ډیټا کې نو هغه هلته کې ګوري چې هغه هلته وګوري چې ستا په نوم باندې دی نو د دې د وجې نه هم بندېدی شي. خو که په ریکارډ نه او ته ورته ووایې چې نه زمونږ کور چې دی دا خپل نه دی په ریکارډ نه نو که هغه ته دروغ وایي هغه بیا هغه ونه شي معلومولی. ځکه ځینې کسان به اوس وایي چې د ډېرو کسانو خپل کورونه دي او ښار سره دي او هغو ته دا میلاویږي د هغه په ریکارډ باندې دغه ډیټا نه پرته چې دغه ډیټا په ریکارډ باندې پرته نو بیا چې دی هغو ته نه میلاویږي. نو اکثر ځینې کسان چې دی غلط معلومات ورکوي یا ورته ووایي زمونږ کره یو پنکه لګېدلې یا وایي دوه پنکې لګېدلې فریج را کره نشته پلانه د جامو وینځلو ماشین نشته استري را کره نشته ځکه ډېر تپوسونه ستاسو نه کوي. نو چې دغه ته دروغ وایي او هلته کې هغه په تا پسې د بجلۍ بیل وګوري سر نه بجلۍ بیل هم غواړي او یا پسې وګوري د وابډا نه ریکارډ راوالي او هغه هلته کې په تا پسې په زرونو بیل راځي نو هغه وایي دغه ځای کې د دروغ وایي ځکه چې په یو پنکه یا په یو بله پسې خو دومره بیل نه راځي خو د ده کره فریج هم دی پلانی شی وکړه هم دی د دې د وجې نه په ده پسې دومره بیل راغلی دی. نو که دغه ته دروغ ووایې نو د دغې د وجې نه چې دی هم ستاسو دغه چې دی دا بندېدی شي. بل دا ستاسو موبایل نمبر چې دی خپل موبایل نمبر چې دی دا په دې کې اپډیټ ساتئ. لکه ستاسو کوم موبایل نمبر یې هغه به اپډیټ ساتئ چې په هغې تاسو ته رابطه کوي. که ستاسو نه نمبر چې دی ورک شي یا بدل کوي تاسو نمبر چې دی هغه به هلته کې دفتر ته ځئ او هلته کې به یې چینج کوئ اپډیټ کوئ به چې اپډیټ یې کوي نو هغه دغه چې دی په هغې به ستاسو سره هغو رابطه کوي چې ستا روپۍ راغلي دي ستا دومره دغه وشو هر سره معلومات چې دي هغه تاسو له درکوي. د رجسټریشن په وخت کې به هم خپل نمبر چې دی دا به وړئ د خپلو خپلوانو نمبر چې دی دا به نه ورکوئ ځکه چې هغه به ستاسو سره په هغه نمبر باندې رابطه د هغه نمبر نه تاسو ته میسج راځي نو چې تاسو په ټایم سره چې دی خبرېږئ. که اوس تاسو هغه رشته دار ته لاړ شي هغه به میسج نه ګوري نه به تا ته وایي نو د دې د وجې نه ستا روپۍ چې دي دا هم دغه کېدی شي نو نمبر چې دی دا په دې کې لازم دی. دغه شانتې شناختی کارت اکثر موږ روپۍ راخلو نو د هغې لپاره شناختی کارت یا رجسټریشن لزو نو د هغې لپاره شناختی کارت موږ وړو. په هغې کې خو موږ تاسو ته ویلي دي چې شناختی کارت چې دی دا به هر ټایم چې دی دا به تاسو نوی ساتئ داسې نه چې ایکسپایر شناختی کارت چې دی دا تاسو ساتئ دا په هر ځای کې کار نه کوي. لکه ستاسو سره په جیب کې کوم شناختی کارت لکه بیا ستاسو سره شناختی کارت نشته نو شناختی کارت چې دی دا به ته نوی کوې دا په کوم غټ شرط دی که ته روپۍ راغلې نو شناختی کارت چې دی دا به ته لازم نوی کوې شناختی کارت به وړې نو هلو به تا ته دغه روپۍ چې دي دا میلاویږي. ورپسې پسې بیا دی د ګوتو تصدیق اکثر د ځینې کسانو د ګوتو تصدیق نه کېږي لکه ګوتې چې دي هغې نه اپډیټ شي نو اول نمبر په نادره کې اپډیټ کوئ بیا چې په دفتر کې ولګي اکثر ځینې زنانۍ اثر ویله لاړ شي هلته رجسټریشن کوي ګوته یې نه لګي نو چې ګوته دې نه لګي نو بیا هم ستا ډیټا چې د هغه نه ورخېږي نو د دې د وجې نه تا ته هم بیا دغه روپۍ چې دي دا نشي میلاویدلی لکه ستا ګوته نه لګي نو د دې د وجې نه هم تا ته دغه روپۍ نشي میلاویدلی. دغه شانتې بیا د بینک اکاونټ هر سره به دې کې دننه رالل دا کومې خبرې مې درته وکړې د بینک اکاونټ او په هغې کې ته روپۍ زیاتې واړه راوړی دا هم دغه جیدات سره یو شانتې راځي نو د دغې د وجې نه چې دی هم ستا هر سره بندېدی شي چې کوم ریکارډ حکومت ته لاړو او هغه دغه ریکارډ وکتلو نو د هغې د وجې نه ستاسو روپۍ چې دی دا بندېدی شي. که دا غلطیانې تاسو نه کوئ نو تاسو ته روپۍ چې دي دا مسلسل میلاویدی شي خو که په دې کې تاسو یو غلطي وکړه نو تاسو ته دغه روپۍ چې دي دا نشي میلاویدی.